زکا عزت مندو جرم آغا نہ دے چکم تا منگ جرم وایو بلکہ دا خود جب لحظہ لحظہ بانے دا حضور دا دین دا پارا سعادت تے چھ انسان تا نصیب کی گی عزت مندو آغا خود یوڑے روی شخصیتو اب یاد آغا جن چھ پکم مشکلاتو کو دا عظیمت اللہ رغ اختیار کرے وا فرمائے لے ویزت سیدنا خالد ابن ولید مزار تلالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیف من سیوف اللہ حضرت خالد ابن ولید تب حضور سیف اللہ وے وہ یہ کہتے بانے دا اللہ تورا عزت دا مبارک مزار تلالم شام تا عزت سیدنا خالد ابن ولید پا مزار پر انوار باندے دا دی مبارکو دا خپل نزع پا حالت کی او قول دے آغا قولی لکلے اور غالباً دا حضرت سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک تے ویلے آغا قول صدے چھ قول خالد ابن الولید حین حضر الوفات دا حضرت خالد ابن ولید آغا قول چھ کل دا مبارک اقا بیماری چھ دی پاکی دنیا نہ تلے دے پا اقا حالت کے آغا قول سو لقیت کذا و کذا زحفا فما فی جسدی شبر الا وفیہ دربت بسیف او رمیت بسہم او طانت برمح عزت کم دے پا دمر جنگونو کے شریک شوے مدا یادو ساتھ ہے خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو چھ اسلام نو روڑے بیام پا جنگونو کے نہ مسلمانانو خلاف شریک شوے چھ اسلام میں روڑا بیام ہم شریک شو چھ حضور علیہ السلام مبارک حیاتو بیام پا ہر جنگ کی وہ چھ حضور مبارک ظاہری دنیا نہ لاڑ ظاہری وصالو شو داغی نہ پسم پا ہر جنگ کی وہ نوے فرمائل کہ زما پا دی وجود کی یو لیش زیدہ سے نشتا مگر چھ پاغی باندے ماد تورے یاد نیزے یاد غشی زخم نہیں مندلے زما ٹول وجود سر تا پا زخمی دے پا ہر جنگ کی شریک شویم دا شہادت دا پارا شریک شویم کہ ہائی کاش کا نن مال اللہ شہادت راکی اور نن پا دے میدان کی ماتا شہادت ملوشی وہ فرمائی کہ ماں میدان جنگ کے دا مرگ دیر اوکتا ماں میدان کارزار کے دا مرگ دیر اوکتا ماں دا تورو پشلنگار کے دا مرگ دیر اوکتا ماں دا نیزو پا چکم دے پوار کے دا مرگ دیر اوکتا ماں دا غشو پا باران کے دا مرگ دیر اوکتا خو نہ دا غشو باران کے مرگ راغے نہ دا نیزو چکم دے پمینس کے راغے نہ دا تورو پشلنگار کے راغے نن چھ مرما نہ دا پخپل کور کے چکم دے مرما مالا مرگ پا کور کے رازی نوے فرمائل چھ دا دنیا ٹول بزدلان دے زمایو پیغام ووری دا دنیا ٹول ڈر پکان دے زمایو پیغام ووری آگا سوک چھ دا مرگ نہ یریگی کہ زد اسلام دا پارا میدان تا ہوا تم کہ جہاد میں اوکا کہ دا حضور دا دین دفاع میں اوکڑا مانا با مال و متا پاتی شی مالا با مرگ راشی خالد ابن ولید ورطا فرمائی واو رہے زد ٹول دنیا آغی خلقو لپیغام ورکا وما فلا نامت اعین الجبنا دا آغی بے وکفانو دا بزدلانو چی یریگی سترگی پٹے نکے بزدلانو زکا چی مرگ راتلون کے دے مرگ بدل کور کے مرازی مرگ بدل دا بستر کے مرازی مرگ بدل پخپل کٹ کے مرازی مرگ بدل طب دلاس امرازی مرگ بچ کم دے تالا دا بلڈ پریشر دلاس امرازی مرگ بدل کرونا وائرس دا وجہ مرازی مرگ بدل ڈینگی وائرس دا وجہ مرازی مرگ بدل عارض قلب بندے دو دا وجہ نمرازی مرگ بچ کم دے تالا پیو مخامخ سانحہ کے ایکسیڈنٹ کے مرازی مرگ صرف پا میدان کے وے پکار چھ خالد ابن ولید میدان کے شہید شوے وے مرگ دا تور شلنگار کے وے پکار چھ خالد ابن ولید دا تور دلان دے راگلے وے مرگ دا نیزو پا مینس کے وے پکار چھ دا خالد ابن ولید سینے چری چری کڑے وے والتا شہادت ملا ہوئے نو بزدلان استر کے پٹے نکے مرگ شتاخلا سیتے نشتا خدا آگے مرگ مزہ جدا دا چھ کلا انسان استر کی پٹی کی او کلا دے دغی طور لحت تور داخل شی نو دا پخپل عمل باندے دا ٹول سوالونو جواب راوڑی وی او چکل زمان جانان تا مخامخ شی سترگی ٹیٹی نوی بلکہ پاغ میدان باندے ہوئی چی یا رسول اللہ ما دا مرگ دا یرن میدان ندے پریخے بلکہ زپا ہر میدان کستا دا دن دا پارا میں دا ظالم پوڑان دے خپلسی ننی ولی دا من سب نبیاً جمع باندے من سب نبیاً دا نارا یادا کہ خدیخ پلو بچوتا بابا جی مبارک پتلو تلو کے دا یو نارا مونگلا راکڑا حدیث شریف دا حضور خوو
ډیر خلکو داسې و چې کیدای شي نظر نه تیر شوی و ډیرو ته یاد و خو بطور سلوګن او ناره چې بیا چې ټول عالم کفر پریشان شي چې نن دومره بچیم چغې وي من سب نبیا فقتلوه پوهېږئ دې باندې فقتلوه هغه ته بیا په دې ژوند باندې د ژوندي پاتې کېدو حق نشته چې چا د حضور علیه السلام مبارک په شان کې خبرې وکړې عالم کفر 295 سی ته پریشان و نن د کور نه د فقتلو آواز چې کوم دی راخېږي پوهېږئ دې باندې د کور نه مبارک فرمایي وی چې کله دی مبارک کو دک وقت کې چې فلا نامت عیون الجبنا بابا جی په خپل خیسته مبارک زبان باندې وی شاله بزدلانو کدی نیند ناوي چې بزدل نعره